نو السلام علیکم مرګر، امید کوم تاسو ټول به ښه یې او زه روغ جوړ خوشاله یم. نو مرګر، نن دا ویډیو ما په پښتو کې ځکه جوړه کړه چې تاسو په پیښې او سبق ته نه زده کې. نو چې څنګه تاسو کتې شې، نن زه راغلی یم مخبرې ته او دا تاسو لیدې شئ، دا مخبره ده، 400 مخبره ده. دنن راغلی یم مخبرې ته. نو ګوره تاسو چې کوم دا نفرتونه یو بل سره ساتئ، بغض کینې ساتئ، حسدونه ساتئ، نو زمونږ او ستاسو آخري مقام همدا قبر دی چې دې ته هم ورښکته کوي. نو چې مونږ په خپلې زندګۍ کې توبه وباسو، الله ته رجوع کو او خپل عبادت کوو، یو بل سره مرسته کوو، بغض کینې نه ساتو، حسدونه نه ساتو، نو الله هم دا جهان بیا ښایسته کړي، دې ته هم ورښکته کړي. په قبر کې هم ښکلی پړک رڼا وي، ماران بنی، لړمانان بنی، بیا دلته بغض کینې او دا حسدونه مسدونه دا بیا چې توبه وباسي وخت په درباندې تیری هم په خپلې زندګۍ کې توبه وباسي او الله ته رجوع کړي، الله ته رجوع کړي او الله ته مخه کړي، ځکه چې زمونږ او ستاسو آخري مقام همدا یو دی. او چې څنګه تاسو دا اوس کتې شئ، زه په مخبره کې ولاړ یم. نو نن دا ویډیو ما د دې دپاره جوړه کړه چې تاسو یو سبق زده کړي چې زمونږ او ستاسو آخري مقام همدا دی، ځکه چې دلته لوی لوی علما او لوی لوی خلک، ماشومان، بوډاګان، هر څنګه خلک دې قبر ته ورښکته کړي دي. نو زمونږ او ستاسو آخري مقام همدا یو دی. نو اوس ما له راکړې اجازه ته او خپلو دعاګانو کې ما یاد ساتئ. نو الله پامان.